زخوایم اکثر قیمتی دا زخوایم اکثر قیمتی دا د وطن خور لزر قیمتی دا چې غږیږي لګو درېږه زی لیکم ستا د خولې هره خبره قیمتی دا چې غږیږي لګو درېږه زی لیکم ستا د خولې هره خبره قیمتی دا فنکار ګرم دی په غلط تر زیوایی نه د امن دا سندره قیمتی دا فنکار ګرم دی په غلط تر زیوایی نه د امن دا سندره قیمتی دا راځه دواړه د یو چا مخې ته کېږدو راځه دواړه د یو چا مخې ته کېږدو چې قلم او کنه زغره قیمتی ده زه د خپلې تجربې نه داسې وایم زه د خپلې تجربې نه داسې وایم شاعري له هر هنره قیمتی ده او د ستا حسن تسپرلی چرته رسیږي ستا خندا له مازیګره قیمتی ده او سنگ په سنگ فضل کوچه یا دواړه ناست یو موږ له دا ورځ د اختره قیمتی ده بیا هم دعاګانې هغه سړي ته کړم چا چې راله ژوند په عذاب کړی دی خلک د هر ځای ښکلي منمه خو ما پکې د سوات انتخاب کړی دی په پښو به یې چف کړم او هم به یې لاسونه چف کړم په پښو به یې چف کړم او هم به یې لاسونه چف کړم په پښتنو به د قرآن پاک آیاتونه چف کړم په پښو به یې چف کړم او هم به یې لاسونه چف کړم په پښتنو به د قرآن پاک آیاتونه چف کړم چې ستا غمونه ټول بیمار شي زما خواله راشي زه پرې د خپل غزل یو څو سوي بیتونه چف کړم چې ستا غمونه ټول بیمار شي زما خواله راشي زه پرې د خپل غزل یو څو سوي بیتونه چف کړم غزل دی چې سترګې اودی دي او باڼه اوده دي سترګې اودی دي او باڼه اوده دي حسن یې ویښ دی که هر څه اوده دي پام چې ونه خاندې غوبل به جوړ کړې پام پر هرونه مې د زړه اوده دي پام چې ونه خاندې غوبل به جوړ کړې پام پر هرونه مې د زړه اوده دي چې ټوله شپه کې کروټ نه بدلوي دغه کسان د چا په خوله اوده دي چې ټوله شپه کې کروټ نه بدلوي دغه کسان د چا په خوله اوده دي لیونی دانه چې په خار کې ګرځي لیونی هغه چې په غره اوده دي هر چا ترې یوړل سرغم یو ګوهر کورو لټ کېږي او پښتانه اوده دي هر چا تریوړل سره غمی او گو هر کوری لټکیږي او پښتانه اوده دي عذاب به خود راځي فضل کوشه یا چې وږي وخ دی او ماړه اوده دي اوخ کې اسویلی فریاد فریاد ژوندون هسې مې کړو مینه کې برباد ژوندون زه ویم که پرونو چې مې لوبې کړې څومره زر تیریږي لکه باد ژوندون جنگ ته به د زهرو ستنه ووهو تیر به کړو په مینه او اتحاد ژوندون غزل دی چې شورنا چې د خار وتی به هر کاڼي شور نه چې د خار وتی به هر کاڼي څومره به خاموشه وي د غر کاڼي ستا سنگار کوینی او راسته بشي یاره د دې خوړو سمندر کاڼي ستا سنگار کوینی او راسته بشي یاره د دې خوړو سمندر کاڼي تور باندې هر سحر قدم اگ دی څومره بختور دي ستا د ور کاڼي او دا ورته لوګی لګران کابل راځي دا ورته لوګی لګران کابل راځي زکه ښکاری تور د پېښور کاڼي او صبح تعبیر وی پیره سوچ کوا صبح تعبیر وی پیره سوچ کوا خرم په هوونو کې اکثر کاڼي اور ته جهنم نه بچ کول خلق بیا هم ورې دل په پیغمبر کاڼي اور ته جهنم نه بچ کول خلق بیا هم ورې دل په پیغمبر کاڼي او روح به می زخمونه شي یقین نرم ځان پورې چې مګم ستا د در کاڼي مړ چې شم فضل کو چې وصیت کوم کی می دی په سر د خیبر کاڼي چستا پشان بے وفا خلق پلیمو کے ساتم خود بدوخ کو سیلابنا گریوانہ کے ساتم چستا پشان بے وفا خلق پلیمو کے ساتم خود بدوخ کو سیلابنا گریوانہ کے ساتم زما سادم اور استا تصویر زما جیبو کی گوری خبر نہ چ تصویر خودی پزڑ کے ساتم زما سادم اور استا تصویر زما جیبو کی گوری خبر نہ چ تصویر خودی پزڑ کے ساتم او زما د غزل ردیب پی واوری د حمزول ته ویل زما د غزل ردیب پی واوری د حمزول ته ویل د دې شاعر بلا شیرونه حافظه کې ساتم په بارانه کې خو زما جونګل ټوله ساتي په بارانه کې خو زما جونګل ټوله ساتي حیران پدې اما خاتونه بدې سکه کې ساتم او دا مغل خیل به خود زما په کوڅه پټ تیریږي سالار لالا دا مغل خیل به خود زما په کوڅه پټ تیریږي چې د خوشحال تور د خپل کور دیواله کې ساتم او خیال به می څنګه خایسته نوی فضل کوچیا خیال به می څنګه خایسته نوی فضل کوچیا چې خپل قلم ستا د یادونو کتابچه کې ساتم
ډیره زیاته مننه کوم.